د فلم شروعات په 1914 کې کیږي کوم ځای کې چې موږ ته له مصر پیرامید ښیي او په هغې کې یو سړی راغلی وي او په دې معنی ریسرچ کوي او دې ته معلومات وشي چې ډېر زر به دغه دنیا ختمه شي. دلته کې یو بل سړی هم وي هغه دا خبره واوري او دا سړی نه غواړي چې دا خبره ټول دنیا ته پته ولګي ځکه خو هغه غواړي چې دا سړی مړ کړي او هغې ته په اوبو کې زهر واچوي. خو دا سړی اوبه ونه څښي او هغه لړه کړي او ورته وایي نن خو موږ یو غټه ترقي کړې ده، نن لاړ شه او ماته شراب یعنی شمپین راوړه. د دې اسسټنټ چې کله لاړ شي او هلته نه شراب راخلي په دغه دوران کې یو غټ جهاز د بر اسمان نه راکوشي، کوم نه چې غټ روبوټک ایلین سي بهر ته راوځي او عجیبه غوندې کې خپله ګوته روکاږي او د هغې نه چابي ساده شي او دغه پیرامید کلو شي او له هغې دننه لاړ شي. دلته کې دا بوډا هم ولاړ وي او دغه ټوله نظاره چې کله وګوري هغه ډېر زیات حیرانه شي. خو دغه روبوټ دا سړی په 1 منټ کې دننه بېهوشه کړي او هغې نه پس دغه ایلین چې کله دننه راننوځي نو دلته کې څلورو کونو کې څلور بوتان په هوا کې والوځي. دغه څلورو بوتانو مطلب وي چې څلور شیونه دا ځان سره ظاهروي: ځمکه، اور، هوا او اوبه. خو په دغه څلورو بوتانو ترمنځ کې یو بل بوت هم دلته کې غولوي او دا څه شی وي نو دا موږ ته ونه ښیي. دغه بوډا سړی ایلینز ته وایي چې ته دغه بوتان ځان سره نشي وړی او که تاسو دغه کار وکړو نو زموږ دغه دنیا به تباه شي. خو دغه ایلینز بوډا ته وایي چې موږ به پخپله د دغه بوتانو حفاظت کوو، که موږ داسې ونه کړو نو نور دشمنان به راشي او دغه بوتان به دلته نه ویسي او ورته وایي چې کله دغه بوتانو ضرورت شو واپس به یې موږ دلته کې راوړو. بل خواته د دې بوډا چې کوم اسسټنټ و هغه چې کله په هوش کې راشي نو هغه ډېر زیات ویرېږي او له هغې په لاس کې تومانچه وي او هغې چې کله په دغه ایلینز باندې ډزې وکړي نو په دغه ډزو کې هغه پیرامید باندې ډزې ورشي. دغه نور ایلینز خو دلته نه وتښتېږي خو دغه یو ایلین چې کوم وي هغه ډېر زیات غټ وي او په دې معنی دروازې هم بندې شوې وي. خو کله چې هغه د بهر ته کوشش کوي او دا ایلین ورته وایي چې راتلونکي نسل ته په دغه ایلینز باره کې هم ووایه او دغه شانتې دا مړ شي. دغه شانتې له هغې نور ملګري هغه څلور بوتان ځان سره ویسي او هلته نه لاړ شي. دغه شانتې دلته کې 300 کاله وخت تیر شي او موږ ته بیا یوه نوې دنیا ښایي. دلته کې موږ ته یو غټ د اور ګین ښایي چې هغه په تیزۍ سره ځمکې ته را روان وي او ډېر زر به دغه ځمکه ځان سره تباه کړي. د ناسا ټیم دلته کې ناست وي او غواړي چې دغه غټ کاڼې په هوا کې دننه ختم کړي او ځمکې ته رانشي. خو دلته کې یو بل سړی ناست وي او هغه ناسا ټیم ته ووایي چې تاسو داسې نشئ کولی او ورته وایي چې ډېر زر به ایلینز د اسمان نه لاندې راکوشي او هغې سره 15 بوتان دي او هغې سره به زموږ دنیا بچ شي. دغه سړی بل څوک نه بلکې د هغه بوډا سړي څه اولاد وي چې کوم موږ ته فلم کې شروع کې ښودلی و. خو د ناسا ټیم دغه مشر بلې سړي باندې یقین ونه کړي او هغه خپلو ملګرو ته اډر وکړي او یو ورکوټی غوندې جهاز د دغه اور ته ورلنډ چې پته یې ولګوي چې آخر داسې شی دی چې زموږ دنیا ته را روان دی چې دوی معلومات وکړي. خو دغه له اور هغه کاڼی ډېر زیات ګرم وي چې د دې ټیم ورته خوا کې نشي وتلی. هغې نه پس دغه سړی اډر وکړي چې دغه اور په کاڼي باندې خپل راکټونه ولړه کوي چې دا تباه شي. خو موږ دلته کې ګورو چې هغه د اور غټه کاڼې هغه تباه کېږي نه بلکې په سایز کې نور هم غټېږي تر دې پورې چې هغې کوم جهاز ورلېږلی وي هغه هم خپل ځان کې دننه بوځي او تباه یې کړي. دغه نظاره چې کله ده ناسا ټیم وګوري هغه ډېر زیات ویرېږي. بل خواته یو بل جهاز هم موږ ته ښایي چې هغه هم ډېر په تیزۍ سره زموږ ځمکې ته را روان وي او په دغه جهاز کې موږ بل څوک نه بلکې هغه ایلینز ګورو کوم چې موږ د فلم په شروعات کې کتلي وو ولې چې هغې ته پته ولګېده چې په دنیا باندې صحافت را روان دی او دوی ځان سره هغه 15 بوتان هم ځان سره را روان کړي وي. خو دې نه پیله جدي لاندې ځمکې ته راکوشي هلته کې څه بل څه وي چې هغه دوی پسې شي او دوی ته ایسارهیږي. دلته کې سین شفټ کېږي او موږ ته یو بل دنیا ښایي چې په هغې کې یو سړی ناست وي او هغې ته څه ایلینز راشي او ورته ووایي چې ستاسو دنیا ته هم څه ایلینز را روان دي او د دا پیغام هم ورکړي چې موږ هغه سپیسشپ هم تباه کړی دی کوم سپیسشپ کې چې تا له څه سامان پکار وو. خواته موږ د انسانانو دنیا ګورو چې هغوی ته د یو ایلین لاس میلاو شوی وي چې کوم چې کټ شوی وي او دوی ځان ته را روان کړي وي چې په هغې باندې ریسرچ وکړي او دا معلومات وکړي او د هغه لاس نه دوی یو انساني نومه روبوټ جوړ کړي چې د هغې نوم لیلو وي. لیلو چې څنګه په هوش کې راشي هغه ډېره زیاته یېرېدلې وي. دغه جنۍ په تیزه خبرې کوي خو دې خلک پرې نه پوهېږي ولې چې دا د ایلین زبان وایي. د آرمي مشر چې څنګه نږدې راشي او دې سره خبرو کوشش کوي نو دغه جنۍ دا ګیلاس مات کړي او دلته نه تښتېدلو کوشش کوي. دغه جنۍ چې څنګه دلته نه وتښتېږي او ټنرو کې بهر ته روځي او کله چې دا له بهر ته دنیا وګورو دلته کې ډېر زیات رش وي. دلته کې دغه ټول ګاډي په اسمان کې ګرځېږي او دغه بلډینګونه هم د اسمان سره خبرې کوي. دې نه پهله چې څوک راشي او لیلو ونیسي دا هلته نه جمپ کړي او په یو ګاډي باندې چې هغه ټیکسي وي او په دغه ټیکسي کې یو سړی ناست وي چې د هغې نوم ویلیم وي. لیلو بار دې ته یوه خبره کوي چې ما د دغه ځای کې د بدماشانو نه بچ کړه. ویلیم په تیزه باندې خپل ګاډی لاندې ځمکې ته راکوزه کړي او بیا دا په غېږ کې ونیسي او یو سړي ته یې راولي.
دغه سړی چې څنګه د هیلو جسم وګوري نو له هغې باندې څه خاص طور باندې یو نشان وي او دې ته پته ولګي چې دغه جنۍ خو هغه پنځمه عجوبه ده او زموږ دنیا ته سخت ضرورت دی د دغه جنۍ ولې چې دغه یوه واحد جنۍ ده چې زموږ مدد کولی شي او بیا ویلیم ته و چې ستا ډېره مهرباني چې دغه جنۍ ته دلته کې راوړې ده او دغه وینا نه پس دغه ویلیم هم دلته نه وشړي هیلو چې څنګه په وش کې راشي نو هغه منډه کې د فریج نه ډېر زیات خوراک هم روکاږي او ورسره په خپل دماغو کې نن 300 کاله مخکې ټوله ډېټا هم روکاږي پیس ډینه ته پوښتنه کې چې هغه څلور کاڼي چېرته کې دي نو دغه جنۍ ووته و چې پیراډایز نومې یو ستاره ده چې هلته کې یو روبوټ دی او موږ هغې سره امانت په تور باندې ایښولي دي پیس لاړ شي او آرمي ته ووایي چې که تاسو دغه دنیا بچ کول غواړئ نو ټول لاړ شئ او هغه څلور کاڼي هلته کې راوړئ دا سړی پیس ته ووایي چې دغه خبره ما نه علاوه بل چاته هم ونه وي او هغه پیراډایز ستارې ته یو داسې انسان بوځئ کوم چې پیلنه نه وي تللی دلته کې موږ ته پته ولګي چې ورکوټې غونډې کې ګونګټ وي چې هغې کې سینسر لګېدلی وي او د هغه ټولې خبرې ځان سره ریکارډ هم کړي آرمي چیف زی او ویلیم سره خبرې کوي هغه سړی کوم چې دغه جنۍ ځان سره بچ کړې وه او راوړې وه او ورسره دا هم وایي چې هغه پیراډایز ستارې ته به ته لاړ شي او ورسره ډېرې خبرې هم کوي او پوهیږي چې دغه میشن کې به څنګه ته مخکې ځي او تو چې په هغه ستارې باندې به ډېرې زیاتې خطرې هم وي خو ته به ډېر په چالاکۍ سره دغه ځای کې کار وکاږي بیا دلته کې یوه جنۍ راشي چې هغه لیلو وي ویلیم ته پته ولګي که دغه جنۍ چېرته آرمي جنرال وګوته نو هغه به ویرېږي ورته نه به وتښتېږي ځکه خو دا په منډه باندې دې ټول ملګري په فریج کې بندوي دې نه پهله چې دې دواړه خپلو کې خبرې چلو کړي دلته کې موږ څلور فوجیان هم ګورو کوم چې ګوربین رالېږلي وي او هغه ویلیم پسې ګرځېږي خو دې دلته کې د دې کور باندې غلط شي او له بل سړي ته دروازه ووایي ولې چې ویلیم ډېر په چالاکۍ سره دغه خپل نوم یې بل چا ته لګولی و په دغه دوران کې دا خلک هغه سړی ځان سره وړو والا وي خو په دغه دوران کې هلته کې ایلینز راشي او په دې باندې حمله وکړي او څنګه چې په دغه فوج باندې حمله وکړي او غواړي چې ویلیم ځان سره بوځي دغه ایلینز هم په هغه څلورو کاڼو پسې ګرځي خو د دې مقصد څه بل څه وي هغه غواړي چې دغه څلور واړه کاڼي پټ کړي او د ځواب نه خپله بدله والي ولې چې ځواب دې نه څلور ملګري یعنې ډېر زیات ملګري هم مړ کړي دي بیا موږ ګورو چې ویلیم راشي او دغه جنۍ او هغه پیس د کور نه بهر ته راولي او اوس هغه محفوظه وي خو دې نه پهله چې دا بل څه وکړي هغه پریس په دې باندې غزار وکړي او دا شاته نه بېهوشه کړي او د دې هغه پیراډایز وړ ټکټ دلته کې وتښتي او هلته نه ځي ویلیم چې څنګه په هوش کې راځي نو هغې ته له هغه جرنل او له هغې ملګرو باره کې یاد ورځي خو څنګه چې د هغه فریج خولو کې نو هغه جرنل او ورسره ټول ملګري هلته کې ور شوي وي د هغه بیا کسان پرېږدي او هغه ځای ته راشي کوم ځای کې چې دا به په سپیشپ کې کښېني او پیراډایز ستارې ته به خیږي خو دلته کې د پیس زوی راغلی وي او هغه دغه جنۍ سره بله ستارې ته خیږي خو دلته کې ویلیم راشي او دې ته دروغ وایي چې دا زما ښځه ده او زه به خپلې ښځې سره دغه ستارې ته به راخیږم ویلیم راځي او دغه سپیشپ کې کینی او څنګه چې پیس ته پته ولګي چې دی بره اسمان ته خیږي نو هم په چالاکۍ سره راشي او پټ پټ په دغه ځای کې په جاز کې کینی او دوی ته دا هم پته ولګي چې کومه ایلین سینګره ده هغه دلته کې پرفارمنس کوي دوی ورپسې ګرځېږي او هغه نن شپه دلته کې وي بل خوا ته موږ زور هم ګورو چې هغه دغه ښځې پسې را روان وي خو په دغه دوران کې هغه نور ایلینز هم راشي او هغه غواړي چې نن شپه دې نه خپله بدله واخلي او څنګه چې دغه ایلین سینګرې کمرې ته راننوځي او تالاشي اخلي او هغه کاڼی تښتي خو دې ته پته ولګي چې لیلو راغلی وي او دلته نه هغه کاڼی ځان سره تښتوي خو په دغه دوران کې زور راشي او دې باندې ټوپک ونیسي لیلو ته پته هم وي چې زه به خپل ځان هم بچ کړم ولې چې زه هم پنځمه عجوبه یم او په دغه دوران کې دغه باکس راوالي او دې باندې ولاړه کړي خو زور په دې باندې ډېرې زیاتې ډزې وکړي او غواړي چې دغه جنۍ مړه کړي لیلو خو څه په طریقه باندې هلته کې یو سورنګ کې ځان پټ کړي خو دا ډېره زیاته زخمي شوي هم وي بل خوا ته موږ هغه ایلینز ګورو چې په دغه حال کې راغلي وي او ډېرې زیاتې ډزې وکړي او افراتفره جوړې شي ورځ راشي او دغه ایلین سینګر هم په خېټه باندې ولګي خو دلته کې موږ وګورو چې ویلیم راغلی وي دغه ایلین سینګر ویلیم ته وایي چې ته ما پرېږده ولاړه شه لیلو بچ کولی چې هغې بس هغه ګورف سړی شوی دی او هغه مړه کوي او ته دا هم وایي چې هغه څلور کاڼي زما په خېټه کې دننه دي او دغه خبره کولو نه پس دغه ایلین سینګر مړه شي او بیا ویلیم د دې په خېټه کې لاس ورته نه کړي او هغه څلور کاڼي د دې له خېټې نه بهر ته روکاږي دلته کې موږ زور وګورو چې هغې دلته کې یو ټایم بم لګولی وي او دغه باکس اوچتولو نه پس ته دلته کې یو غټه دماکه کولو والا وي خو څنګه چې دا باکس کلو کې دې ته پته ولګي چې دغه څلور کاڼي په دې کې نشته او اوس دا بالکل لیونی شوی وي او د دې دماغ خرابېدو والا وي دا اوس واپس هغه هال ته راځي او دغه څلور کاڼي حاصلوي کوم ځای کې چې دی یو بم هم لګولی وي بله خوا ته موږ ویلیم ګورو چې هغه لیلو یې په غېږ کې اخیستی وي او سره پیسټ هم وي او دلته نه تښتېږي
خو دلته کې موږ هغه ایز وګورو چې دغه پیسټري په تمانچې باندې ورته په سر یې خولې وي. خو ویلیم دلته کې د هغه ایلینز یو سردار باندې ډزې وکړي او هغه وولي او ځان سره پیسټ هم دلته نه وتښتوي. بل خواته موږ زور هم وګورو چې دلته کې راشي او هغه ټایم بوم هم ډیفیوز کړي او له هغې نه چپ وکاږي او دلته کې یو غټه چاودنه هم وشي. خو شکر دا دی چې دلته کې ویلیم خپل جهاز تښتولی وي او له هغې جهاز ته نقصان ورنه رسېږي. او بیا موږ وګورو چې دوی هغه ایجپت پیرامډز ته راشي کوم ځای کې چې نور کاڼي هم پراته وي او څنګه چې دغه ټولې خښتې په هغه بوتانو باندې کېږي نو موږ څه وګورو چې دلته کې هېڅ هم ونه شي. پیش ته پته ولګي چې دغه څلور کاڼي هوا، خاوره، اوبه او اور سره کار کوي. یو کس په دې باندې پوکې ورکړي او هغه اکټیویټ شي او پیسټ په خپله خوله په دې باندې ولړه کړي هغه هم اکټیویټ شي او د پیس زوی لږه غونې کې خاوره راخلي او په بلې کاڼي باندې وړي او هغه هم اکټیویټ شي. خو اوس به اور دوی له کوم نه را پیدا کوي. ویلیم په جیب کې ورته ماچس وي او په هغې کې صرف یو ډکې پروت وي او ډېر په خیال او په ترکیب باندې چې هغه تیلې بل کړي نو هغه څلورم کاڼی هم اوس اکټیویټ شي. څنګه چې د څلور واړه کاڼي اکټیویټ شي نو د خپل کنیکشن لیلو سره جوړ کړي، یعنې خپل کنیکشن پنځم کاڼي یعنې عجوبۍ سره جوړ شي او اچانک د دې له خولې نه یو تیزه روشني بهر ته راوځي او ډایرکټ هغه د اور ګولې ته ورشي کومه چې دنیا ته روانوي او هغه یخه پخه کړي. دغه شانتې د دې میشن کامیاب شو او د دې د ناسا ټیم هم ډېر زیات خوشحاله شي او هغه د اور کاڼی په ځي باندې ودرېږي او دغه شانتې دې خپله دنیا یا انسان